نن کو نیازی سے روس کی دا روس پا یوکرین دا حملے مخالفت نہ کئی زدانے ہم چے حمایتیں کئی مخالفت نہ کئی نو دے بیا پا پاکستان کے ولاڑ پا کم اخلو دا ہندوستان پا کشمیر پا قبضے مخالفت کئی کو تدا گڑے چے کشمیر مظلوم دے پاگا قبضہ چے دا نو ٹک نہ دا نو بالکل زیدر سر پا کشمیر منم خو بیا دا طول دنیا یو قانون دے ما سر بے دغه سے پا افغانستان هم منی ما سر بے پا نور ملکون هم منی ام پا دغه شکل بیا یوکرین هم دے واقعی او مظلوم ملک دے تو یوکرین دا آزادے هم بیا پکار دے چمنگ خبر ملاک خبر اکو گرانو رونو دا پاکستان حکومت نہ دے خو تاریخ دے جزان نہ بدلی پا پاکستان کے پا نہارے صدران راغلی دی صدر پاکستان سکار بے ہو پا خلقوی نہارے خوڑلی دی پا پاکستان کے نا صدارت پا دے مختلف خلق راغلی دی ننم یو سیب ناستے خو صدر اوس نہ دے دا آرڈیننسو کارخانہ دا خو چے ہر سار را پاسی کارخانے نا نوے آرڈیننس راغلی چه هر سار پاسې د کارخانې نه به نوی اډننس راغلی زه د عوامي نیشنل پارټۍ د یو ورکر په حیث او د یو ذموار عہدیدار په حیث تش ته د اخري نه په دې حکومت کې راغلی هر اډننس رد کوم نه منم او چې سر کوي لاس آزاد هغه دې را سره وکړي دا آئین پرو کے ہر سوک دا جن تیرولو اختیار لری او پختنو تاسوی بد اخکاری خو تاسو دا قانون چراولی نوی پیرنے پسے خبری کڑی دی نو ذکر آولو مراد سعید پسې خبرې کړې دي نو ځکه راولو اوس دې ته وګوره چې کردار خلاف څه نشته د خلکو خولې نه بندېږي داسې خلک چې تا ځان نه ارد ګرد کېنولي دي دا د پاکستان شرم دی ځکه چې په ټوله دنیا کې دا خبرې کېږي چې راشه بھائی داسې وزیران راغلي دي دا لوبې روانې دي مہربانیوں کے کردار سم کے ز منتخب نیم خو کو زان تا سیاسی ورکر ویم دا دے میڈیا دا حق جوڑے گی چی زما کردار کشی دیو کی کو زان تا سیاسی ورکر ویم ز عوامی اساسیم او دا دے عوامو دا حق جوڑے گی چه زما کردار کشی دیو کی منفی کئی خکی اپا کردار دا یو سڑی کردار دے خی دا کردار با پا خال فازو کے یادی گی دا قانون بنیادی آئین کے چه کما آزادی را کئی منگلا دا کما خبر دا نان بیلیبل تا با یوکار یا کڑی یا نا ایف آئی آر با نکی گی ایف آئی براشی تا با اچت کی تا یا کڑی دے یا نا دے کڑی قانون چھو تا با کی نہیں بیا با خبر روانی تا بیل نشتا دو کال پس خبر واضح اشوا درے کال پس واضح اشوا خبر ختم منگ دا باچا خان بابا پیروکار دا ہر ادارے دا ازادے دا خود مختارے مرگریو او ادارے ٹولے دا پاکستان ادارے دا عوام و غلامان دی دا عوام و نوکران دی کوئی او سیاستدان پارلیمان تزی
او په پارلمان کې تنخواه علی مراعات علی د عوامو د وجې علی. کو یو جج په کرسۍ ناست دی د ده تنخواګانو نه واله د بجلی بل هر څه د هغې پیسې د دې د عوامو د جیبه وځي. کو یو جرنیل په وردی کې ولاړ دی د هغه نه تنخوا نه واله تر د آخري حده پورې هر څه د دې عوامو د جیبه وځي. په دې کې څوک هم بالا او کمتر نشته. کو هغه سیاستدان دی، کو هغه جرنلیست دی، کو هغه جوډیشري ده، کو هغه فوج دی، او یا هغه د پاکستان د اسلامي جمهوری پاکستان نور ستنې دي. دې کې کو زما تپوس کیږي، دې کې به اول د جج تپوس کیږي، دې کې کو زما تپوس کیږي، دې کې به اول د جرنیل تپوس کیږي، دې کې کو زما تپوس کیږي، دې کې به اول د دغه جرنلسټانو تپوس کیږي کم چې نن په لکاو په کروڑاو کې تنخواګانې علي. خولې مه بندوې، کردارونه سم کې، او په هغه کردار دا نه چې سیاستدان عجز ذموار دی، دی به قام ته مخامخي، دی په غم خادی کې شریک دی، د ده تپوس کوه فوجي نه چا تپوس کړی دی. مشره فوجي اسپائی نه چا تپوس نه دی کړی، نه جرنیل نه به څوک وکړي. دا د نوې لیک راغلی سویس لیکس په نوم، نو کو د سیاستدانانو نومونه پکې وو، نن به ترې پاناما جوړه وه، خو سیاستدانان پکې یا نشته یا د مالګې برابر دي. د یو جرنیل هغه جرنیل کم چې د جهاد په وخت کې پاکستان کې جرنیلو کله چې د جهاد دا جنگ کېدو د هغه وي 78 دي کو څونه اکاونټونه په سویټزرلینډ کې راووتل. نه د د پلار د هیرو کارخانه وه، کو نه د نیکه څه مثال د هندوستان راجاو، خو امتحان به ورکړی کپتان به برته شوي جرنیل ته لاړ او دغه اوسې حل ووینې. ګرانو وروڼو خبره راغونډوم، خو زه دونه ویم چې د دې موجوده دور ټولې تاریکې قانوني دا به انشاءالله را روان سیاسي جمهوري قوتونو ته یو چیلنجي. هغه کو دا ملک د معاشي بحران نه رابار کول دي، هغه دا ملک چې کم په انتظامی بحران کې وغورځېده د هغې نه رابار کول دي، هغه بیا دا ملک چې په ریاستي سطح د بار دنیا نه په کومو طریقو کټ کړی شو هغه ربط بحالول دي، او کو هغه بیا آئینی طور د پاکستان دننه جمهوریت ته چې کم نقصان ورسېده هغه را بحالول دي. دا ټول چیلنجز انشاءالله مخامخ دي. سیاسي قوتونه به په دې وخت په وخت کار کوي. ګرانو وروڼو تاسو ته پته ده چې د پاکستان پیپلز پارټۍ یو مارچ را روان دی د کراچۍ نه په 28 تاریخ له به هغه مارچ راځي پنډۍ ته. مهنګۍ مارچ چې موږ ټول په دې وخت د مهنګۍ نه تنګ یو او موږ غواړو چې د دې باره کې تپوس وشي. اوس موږ نور څه کولی شو یا نه شو، کم سے کم ریاست له دا پیغام ورکولی شو چې موږ د دې نه تنګ راغلی یو. انشاءالله موږ او تاسو ټول په شریکه به په 9 تاریخ د ریلی په شکل کې اسلام آباد ته ځو مهنګۍ مارچ په نوم، او انشاءالله هلته به د پیپلز پارټۍ مارچ کې شرکت کوو. زه تمه او امید لرم چې ملګري به په ګڼ شمېر تعداد کې شرکت کوي. زه په ماتو ګډو الفاظو معذرت کوم، خبرې د دنیا دي، په ټي وي ګورو
خو نن بطور د یو عام شهری یا بطور د یو پاکستانی دا د هر سړي دړه आवाज دی چې د موجوده حکومت خاتمه پکار ده. تبدیلی پښتنو له ډېر خوند ورکو، اوس یې دا خوند نور نه دی پکار. نو انشاءالله زمونږ خو د ولی خان بابا خبره وي، پښتانه وي جنگ له مې د ازمرو لیږي او لاس کې راله یو چاکو راکي. نو د ازمرو په جنگ کې زمونږ یو ممبر دی، هغه اپوزیشن کې دی او هغه به انشاءالله اس قیمت نه لري. هغه د بابا د نظریې ممبر دی، د هغه اس داسې یو تول نشته چې هغه دې پې وتللی شي زمونږ د ټولو په شان. هغه به انشاءالله اپوزیشن سره وي او دا تسلي موږ ټولو له ورکړې ده. نور اوس پته به لګي چې د مسلم لیګ او د پیپل پارټۍ نه څونه تښتي. خو کم سے کم ټول دې نتیجې ته رسېدلي دي چې موجوده حکومت خاتمه پکار ده او دا چې څو نظر کېدی شي هغومره زر پکار ده.